زمان مصر پر آسان نه صاحب ظلم زما خپل جهاد دی خپل او را اوجبل وطن خان علام خان کریم اول خان آسان خان دوا خان او حکیم او نعیم او علام زیر دا دیو مال دمکانی راکی دا 2009 نه جای را سر کړم وسو پاره کی زما درینیم زره ونه هغه وخت الله وسو په دې وخت کی زما درې څلور جرګې وشوې په هغو باندې د کمیټې په هغې دوی عمل نه کوي او زما په ذاتي مځکه باندې ما ته زما په پټو کې خپل خپل پټي ته هر یو کور ته هغو هایوې بولل دا چې دا هایوې دی ما له دمکانې راکوي تانادار راځي سیچو راځي هغه مځکې زما وهل دي درې درې په مځکه څلور زما دغسې خرابه کړله د املکانو ونې وهل دي په دې کې مونږ په دې اوه کسه باندې وګ په سمون د لاس نو وګ د نو په کاجو غلي روزي ګل ا تاج منیر فیصل بخشیر او کریم علام خان او ایوب د خلکو مونږ وخلو ما ته شته خو د پولیس کې باندې کیس پدې مونږ ته چلې دي تا زما هم ځکه لمر راځي په روډ باندې کار کوي او هغه زما سره دا زیاتی لاګت شروع کړل چې موږ دی وژلو زمونږ یې سرونه مات کړه وی وهلو موږ یې خوده شو زمونږ سره دا ظلم کېږي زما موږ چې راپورټ وکړو نو دوه کسان په کې ولیکل او نور خو دوی ګڼ واشر وو خو اوه کسو ویډیو موږ ته څلور دغه کړه درې چې وویسته نو هغه د زامن پاره وکړو نو هغه په دوبۍ باندې ولېږل هغه لاړو موږ سره بیا هم کیس نه کوو فارغو دا لاسم تاریخو لاسم وګن او جمعې ورځ وا زمانه په 7 تاریخ باندې اشناختی کارت اغستلې تا نه دا غوښتلې ما هیڅ څه مختل نه غوښتل پورته لاړم بیا سبا لا کې را وس اشناختی کارت را نه واغس سبا له کالا کوټ را وستم د کالا کوټ نه بیا مټه تر وستم ویوره کتلې چې ارګار او دا خبره دا اوس باندې ویته وره کله نشي چې اوس نشته کی سې جوز هم نشته لاس لاس نه نه باندې لاس باندې چې دوه لاس وي درې باندې چې وی چې نشته بیا په بل ورځ هر کس مسالې وتا زه ما خبر کی چې دا تاسو را وستم دا غنشته بیمار وم بیا سره ټلیفون د کوم چې تا وستا کارت په ساخره کې نه راوي د کارت دې ما بیا ټلیفون ته وکړو ویجه زه کارت ما ورکړی وزیر زاده له زه ساخرې ته جلاله ما کارت ما واغس نو یو ما جا یو ما ما ته خپل کارت یو او په دې باندې کیس چلیږي په دې باندې دې باندې یو مشتیو په لاندې چې موږ وه یو مشتیو چې زه لاړم ما دې نو غاړې په ځل به کوته ویل ته زلاړم دې نو سره مرګره لاغه زه ته ما خام چې دا غزه نظر اتلم نو ما ته تلیفون وشو چې وسړو باندې ما رامنډي رامنډي پیاده چې زه راورسېدم نو زما دیو تلیو او زما ای سی چو سه درې گاډي څلور د تاڼادار د تحصیلدار پورې دا نفري راغلل او دغه ماشومانو ټوپکې راړول دي تیاره وه هغو چې وړو چې ویډیا کوله وی چې نه دا واړه یې راول هغه ویډیا ته یې نه دي پرېښدي زمونږ سره زما اپیل د پوځ جرنیل صاحب ته دی زما وزیر اعظم ته دی دا اپیل زما وزیر اعلی ته دی زما دا اپیل زما چې دی نو چې کوم مشران دي د مټې نه په بره د 2008 او د 9 د مابین نه راواخله هر وخت کې لاله دمکانې راکوي وجې چې دی نو بس موږ دې وژنو او ستا خپې او لاس ماته په هغې له پاسه زه راغلم بې شی ول راوستی وم ما ولې شتی راوړ نو ماته یې کنځل کول او بیا په لیلارې نه روانم ورور چې اډر اور ته مې خو چې ته دا شتی وې نه یاره په دې باندې جج دغه نه تاسو ویل چې جج موږ ته ویل دي چې ته ورور وها دا مځکه د دې سړي ذاتي مځکه وها زما ذاتي مځکه نو زما ذاتي مځکه دا په دې جج لیکل دي چې دا پوره شتی دی په دې مځکه باندې شتی دی او ته په هغې له پاسه ته ویل چې شتی زه نه منم ړمبیا دی نه نه پتو دا شتی سیري کړو د پړټوار لار جدا دا او کیسه ما ذاتیم زکاو حال لا پاس دی ورې نه د ګون سره د کالا کوټ پر کمیټې کې بیا دې کلی وکړو جهرا دا جمعه تروړ با آزادي
آخر من دو دری کالا وش میگیره نو بیا من به دو ساده کور او دو مار دارور بده لحکیان استا کور تا هزار وز بیا به دوباره بیا لیکلی وکره چه یرا دا دو جمعات تا دارور دو لحکیان هم ازا جو دل پاسم دل لحکیان ما تا بان کو پاگه تا چه مو تا ما به کیس داخل کو دمو سر شرونه کول زمان زده پا خپل قانون که وحل لجره نو خاره و چطه چی رازی وی دا حریبه لی تحصیل می مدارا او کلی می چاخره گا او د سبزل اوسیدون کې نوم مې سرزمین خان دی منګه په دغه ځای کې د خدای غریبانان یو دوه تنه روړې وو او زما د دې ورور دوه بچي ټول خلک پرې ګوا دی چې د هغو نظر کم دی صرف د ده یو بچی دی زما د دې ورور چې هغه نظر یې لږ برابر دی او ځان له خواري خوري دي او یو مزدوري کوي هغه په مسافرۍ کې وي په کوله کې دی صرف دغه یو ده او زه منګه د ځوان نه ډیر کمزوري وو زما یو زیر او نور زما واړو غاړه بچی دي زما هغه زوی خواري مزدوري او دیاړي ځان لکوي خو یو زوی مې لکه منګه هره دوه کسه دیاړي کوي او دلې د موږ دا ټوله کډه ناست دي زما دا ورور ما هغه یو زوی دی هغه ټوله کډه ورته ناست دی هغه خوراک مراک ته غریبانه نیو او زما هم دا یو زوی دی او هغه هم دغه دیاړي کوي او موږ د خدای غریبانه